په کندز ولایت کې د خپلمنځي او قومي دښمنیو د هوارولو په دوام نن د دغه ولایت په چهاردرې ولسوالۍ کې د دوو کورنیو ترمنځ یوه دښمني چې یو تن پکې خپل ژوند هم بایللی و په پخلاینې بدله شوه. د دغه ولایت د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو رئیس مولوي احمد الله تعلقاني وایي د خپلمنځیو او قومي دښمنیو حل د دوی له کاري لومړیتوبونو څخه دی او په دې برخه کې به خپلې روانې هڅې همدا ډول جاري وساتي. نن الحمدلله بیا موږ د دې شهیدانو چې په چهاردرې ولسوالۍ کې د غونډۍ په کلي کې چې کومه قضیه د قتل رامنځته شوې وه یو دوه درې میاشتې مخکې هغه الحمدلله د متنفذینو د علماو د دولتي مسؤلینو په همکارۍ په همغږۍ سره نن هغه دښمني په دوستۍ بدله شوه او دا انشاءالله جریان لري. دغه ستونزې دغه د قتل قضیې دښمنیانې موږ نور ولسوالۍ کې هم لرو. دا سلسله به انشاءالله موږ نور ولسوالۍ ته هم غځوو تر څو وکولی شو چې موږ دې شخړو ته د پای ټکی کېږدو او یوه سالمه جامع ولرو. له دې سره یو تن قومي مشر آغا امیر ناصري خوښ دی چې د یووالي او ورورولۍ پر لوري اغیزمن ګامونه پورته کیږي. د هغه په خبره د دښمنیو او ټولنیزو ستونزو حل د اوسني نظام او هر وګړي ګډ ټولنیز او اسلامي مسؤلیت دی چې باید په ښه ډول ترسره شي. الحمدلله نن دغه موضوع چې موږ خلاصه کړه 400 او 1400 منازعه وه، یعنې د دې دغه ترافیکي موضوع نه علاوه او تقریبا 10-15 د ترافیکي موضوعګانې پکې حل شوي دي چې تقریبا هغه 400 سوه راځي، خو تنها چې دغه زایت البني مشکلاتونو د دوه کورونو مابین کې 414 منازعه الحمدلله حل کړه او ان شاء الله د آینده لپاره هم د تعهد ځان سره کړی دا وعده ولول سره کوو ان شاء الله تر څو پورې په خپل کورو کې نه کینو چې تر څو پورې یو منازعه په کندز کې پاتې او چې کله د کندز منازعه حل هغه سو بلکې د نور ولایتونو لپاره د نړۍ ان شاء الله کوشش کوو چې پراخه کوو. بل لورته د مقتول د کورنیو تنغړی رحمت ګل د مسؤلینو دیني عالمانو او قومي مشرانو له هلو ځلو مننه کوي او خوښ دی چې له دې وروسته د سولې او ورورولۍ په ارام فضا کې یو نوی ژوند پیلوي. نوموړی زیاتوي اوس موږ ډېر خوشحاله د دغه مخورو سپین ږیرو د دغه قومونه یو چې د موږ په مابین کې دغسې یو د خیر قدم واخیسته، د خیرخوا منډه یې وکړله او همغه وخت هم موږ د تر زمونو ما کوم څه ورته په زړه کې نه لرودل، ما دا ویل چې یاره دا د روزیازل نه به د موږ د ورور پوره وخت دا شی به بانه کېده او اوس هم همدغه وینا کوم چې د موږ د ورور به د روزیازل نه دغه شی په تقدیر کې وو دا واقع به کېدله دا به خدای په ماخوذ آخرت کوو، اوس هم ورته څه نه لرو او په آینده کې هم ورته څه نه لرو. د کندز ولایت د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو ریاست د معلوماتو له مخې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې تر دا مهاله په دغه ولایت کې شاوخوا 470 وړې او لوی دښمنۍ حل او فصل شوي دي او د پاتې نورو د هوارولو هڅې هم روانې دي.